أبشري يا أمتي زال الغثاء وصفى من كدر الأوهام ماء. أبشري يا أمتي زال الغثاء وصفى من كدر الأوهام ماء. كشفت أوراقها مؤتمرات لم يعد يحجبها عنا غطاء، وانجلى عنا غبار كان يخفي من تنادوا وتمادوا وأساءوا. وبدت منها وجوه بائسات وجراح نازفات ودماء. الله اكبر په مانځ کې ویو فرفع يديه حين يكبر لاسونه اوچت کړو چې کله الله اکبر کاو حتى يجعلهما ترتيب چې د دوه وګرځول هغه من کې ده برابر د وګو تا د کله وګورې دسته لري سره دا مسلم ثابت شو چې وګورې پر الله سره سوال علي حديث الحمدلله د بخاري نه ثابت کړی اگر چې مولانا برسته و چې نه دا ثابت نشو جواب را نه شو تاسو خپل باندې وګورئ تاسو باندې وای دا کبر علی رکوع فعل مثله چې کله به رکوع ته تقدیر وکړ الله اکبر نو فعل مثله دا اول پشان کار به وکړ رب العالمین په مانځ کې وکړ وای دا قال سمع الله ومن حمده او کله به چې سمع الله ومن حمده ویو فعل مثله به دا کار په رکوع نه چې سر وچت او سر مبارک به رب العالمین وکړ وقال ربنا ولك الحمد او ربنا لك الحمد بيو ولا يفعل ذلك حين يسجد ولا حين يرفع راسه من السجود او ذاك عربي فسجدك نكاو نزت مدر فلدين ثابت شلو الله اكبر بوقت كي دامو ثابت شلو بخاري شريفنا دارنگ ركوع تجي كتكيكي فدي وقت فلدين ثابت شلو وقوف وري او دارنگ جي كل ركوع نو چتيكي هم ثابت شلو رس امام بخاري من اغه دي ذکر کړه چې باغي کې
دریم رکعت چې روچې تیږي رب العالمین ثابت شولو دا د حدیث مونږ الحمدلله چې بخاری د منځ ثابت شو بیا فرمای بابا رب العالمین دا خامه من رکعتین دوه رکعتونه چې سره روچې شي رب العالمین ده وي حدثنا عبد الله الناس ان ابن عمر رضي الله عنهما كان خبري ما كان صحيح بيتلخ متوجه ابن عمر دي دا فقط خبري كده ايوه ايوه واذا كبر ان ابن عمر رضي الله عنه اذا دخل في الصلاه قال لك ما عندك داخل شيء وكيل لك وكيل ده روايه اذا دخل في الصلاه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم داخل شيء ما عندك لو كبر الله اكبر ده وكو الله اجل وغيره ده نخل ورفع يديه او قال لا سنه به وشت كره واذا ركع رفع يديه كل بش ركوع ولا رفع اليدين وقف يعني حديث رفع اليدين ثابت شو ده كم ديانا البخاري شريف ورفع ذلك او ده حديث وشت كره ده ابن عمر رضي الله الى النبي صلى الله عليه وسلم النبي كريم صلى الله عليه وسلم في وشت كره ده مرفوع حديث ده نحمد ونصلي على رسوله الكريم ورنا من تقریبا لس کالونه هغه ټول هغه هضم کړه سره د یو سوال جواب الحمدلله رانه غل مولانا رب الیدین ته ورسېدو مولانا اقرار وکړه دغه سوالات زمونږ ته په دې مې تاسو د دې خبرې کوم بیا دې چې غوي د دجال چې مې تاسو بیا دې مې تاسو او اولنۍ خبره ده هغه لس سوالات مولانا اقرار وکړه زمونږ سره نشته رب الیدین مسلې ته راورسېږي رسول په دې کې خبره شو وحال اول اقرار وك دي باب شكر لي الحمد لله جزاك الله خير ساتي وقت ترى هو نسي بقوله ده بره بره بجل كل مروت باب مسألة ترى شيء اولا نهي مسألة مولانا راغي رفو اليدين مولانا خبال داوي بان ذهن نشين كم بخاري دي چوت كو بخاري يو روايات نستا داوا نسابي تيجي تطول انا اول يرى ده بخاري پا حديث كرا لا ده بخاري پا حديث كي جكم سيد راشي ايدا سنت ده سما سوال دار د بخاری په حدیث کې راشي داسې سنت دی کته وی چې سنت دی سنت هغه چې سړي زنانه ټول په عمل کوي کنه کوي سنت حدیث کې راغی دی دا و چې بخاری نه مې وکړ چې دا سنت شو چلو سنت چې کم څه هغه تور ته یل په سنت باندې سړي زنانه ټول عمل کوي کنه کوي کنزل خو نه کنا دا بخاری شریف دا اولنۍ جلد ما په لاس کې دی حدیث په 35 باندې دی باقاعده باب د باب البول قائما وقاعدا باب سے بیان دیتے کی اجازت کی پناستا او بولارا وہ ہاں باب مناقب کو ترجمہ الباب لان دی حدیث سنا کل کئی پناستا باندھی در روایت کی اس سے تصریح نے امام بخاری مولا حدیث سنا کل کئی قال اصل نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح تا قوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام را گئے ڈیران دے قوم تا فبال قائما تشمی تیاجی وکلی پو ولاڑا فبال قائما تشمی تیاجی وکلی پا ولاڑا تاسو باندې روته پوری چرته چا په ولاړه میته زو کړی دي مولانا کدا سنتي تاسو څنګه نو چرته په مخ د ځمکه باندې په دې سنت عمل کړی دی د بخاری روایت کړه دی بخاری نه دی ما ته وخی چې د الله رسول ته بولې دی ان چلا جدا خبره ده او هاته حدیث به وکړو مولانا دا د حدیث دی استعمال د سنت هغه چې په دې ټول عمل کوي کې کندل شته کندل پکشته نشته ته ویره بخاری په حدیث کې راړه دي حدیث سره په دې باندې عمل کوي چلو تاسو په دې باندې عمل وکړئ وخای زلم رب الیدین ته دا ثابت چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې شکل تر مرګ پورې کړی دي دا دوام مله پس وخای یو رب الیدین مولا خپل داوید زین نشین کې څلور رکعات مون کې آل حدیث زرات اگر لز رب الیدین کې سوځي کوي تکبیر تحریمه کې رکوع تسلو په وخت کې رکوع نه پورته کېدو په وخت کې او د دویم رکعت نه چې کله را پاتې دریم رکعت ته د لس مقامات باندې آل حدیث زرات رب الیدین کوي یو د لس ګنتی دی بخاری کشمار کا چې نبی علیه الصلاۃ والسلام څلور رکعات مون کې لس دی رب الیدین کړی دی یو دویم د دې سره کم زمانه مطالبه کې چې سجدو کې رب الیدین خیمه تر هغه نه پی ماته وخایا یا د هغه لپاره وخایا چې دا من څوک شوی دی صحیح حدیث ته بخاری مسلم په سند سره ان شاء الله زموږ ذمہ داری ده وخایا دښو دا غیر نه په وخه تین نمبر چې د وفات پوری نبی علیه الصلاۃ والسلام کړی دی همیشه کړی دی څنګه علی حدیث زړه ته دا ور درې سلورم دا چې دې حدیث کم چې علی اثر ته دا فرض دی که واجب دی که سنت دی راته ګری ته تور دی را کولی دی که چا ونه کړ دا غی مون څو کم لري مونږه باطل لای که صحیح دی دښو کثرت ته دا ما حدیث پېښ کوم ما حدیث پېښ کوم جواب را کړل خبره دې نشي چې خبره به مولانا د وته پوری اعلی حدیث حضرات عوام دوکې کې ارتي سلور سو احادیث پنده سو احادیث نن الحمدلله زهبي زمان ولړل
کتاب باندې قریب ان شاء الله 1000 روایت په ترک باندې هغه جمع کړی دی مخته روان دی ان شاء الله 1000 احادیث او مولانا یو حدیث صحیح نو ضعیف نو موضوعی دا الله په خواه چې تاسو ورته ځان نه جوړوي محدثینو ذکر کړی دا زما څلور مطالبات په هغه کې صحیح نو ضعیف تلو مطالبه ځین ته راغله کنه له پورې عوامو له دوکه ورکوونکو نه زما درخواست کړی دی یو حدیث هم صحیح نه بلکې ضعیف روایت هم نه بلکې سر مطالبه د موضوعي روایت تلو وخیر چې نبی علیه الصلاه والسلام لذ رب الیدین په څلور رکعاتی مونږ کې کړی دی د 18 ځای نبی نبی علیه الصلاه والسلام نه ثابت ده یی نبی علیه السلام د دینه منع کړی ده یا دا منسوخ دی یی پریښی دی درېم وفاته پورې نه پسې چې دا لذ رب الیدین نبی علیه الصلاه والسلام تر وفاته پورې کړی دی مولانا خپل یو حدیث نه پیش کوي خو څنګه پیش کوي حدیث نه کی سره کته مولانا ته جیرو باسي خپل باندې خطا استغفر الله دا مشهید قیاسی وکړه بول قیاس تر بچاوانه دا دین باندې قیاس کړه عزتمنو دا مشهید چې دا قیاس کړی دی دا اجتهاد امام ابو حنیفه رحمه الله مونته پیش کی چې امام ابو حنیفه رحمه الله دا ویلی دی چې په ولا ربانی میتیږي کوله لکه څنګه چې دا نشته دی ځکه چې رب الدین نشه دا خبر درې چانه غواړم امام ابو حنیفه رحمه الله غواړم چې مولانا محترم به پیش کی ته نه شي پیش کوله بل چې کس دی ما خپل خبر دی واپس هلا خبره دا چې دا دوی جره زر روایتونه دي دا چې ټول اشتي خبره ده د مندو پر په دېنو کې ته ټول روایتونه دي ټول روایتونه دا اکثر محدثین ما ضرب جمهور مثلا سیوا د امام ابو حنیفه رحمه الله جمهور مد دې قائل دي چې رفع له دې په معنی کې سنت دي درې امامان دې قائل دي په امامانو کې امام مالک رحمه الله امام شافعی رحمه الله او امام احمد بن حنبل رحمه الله ټول دې خبره قائل دي چې رفع له دې اشته جمهور علما دې قائل دي یو امام ابو حنیفه رحمه الله رضی قائل ده هغه باندې کول اما هغه غره او ته جنگ او جګړه نه کړه امام ابو حنیفه رحمه الله دا ثابت کی چې کوم جمعه کې چاره په لدین وکړو تاسو څه ور فاسی کې منه کوي دا زه مولانا نه غواړم چې امام ابو حنیفه رحمه الله دا ویلي چې کوم جمعه کې رفل دین نو شته غریوان ته لاس ور اچوا ته د دې دین وایا تاغه ته پلانکی نمونه وایا دا که څنګه چې دی په مور کې څه نمونه به دا کوي لګي چې دا ټول حساب پکار دی امام ابو حنیفه رحمه الله نے کنے رسیدا ثابت تھی کہ چتو چا پمان ذکر بل دین وکھڑو نہ سب کم کار کی دا خبر از دین وان بار بار او دی اج یو وقت یی ریبا خیدا اذا کور دین معلوم اسا چ حنفی مون نہ بعدی سو کشتا نہ امام ابو حنیفه رحمه الله ویلے دا امام ابو حنیفه بن چای افتراء کړي دا صفائی دے درست دا لاسون صفائی دا دا نحمی صدی مقلد راغلے دے دا سمی صدی مقلد راغلے دے شپکمی صدی مقلد راغلے دے او څلورم صدی مخالد راغلی یو اضافه پکې څلورم والا کړی ده بل اضافه پکې پنځم والا کړی ده او بل اضافه پکې نه یو چکنی راځه بشوې ده مولانا یې پیش کوي بلات کړي اذا موږ دوه خبرې زو غواړم خبرې ډېرې او سره یو دا کومه خبره چې دې پیش کوي چې را په لدی نشته نه دا خبره امام ابو حنیفه رحمه الله په دې طریقه باندې پیش کوي چې را په لدی چا په منځ کې وکړو آیا مون دې باطل دې کڅنګ دې دې امام ابو حنیفه تقلید دعوه کوي نر دې شي دا غنه ثابته دي دا غنه نشي ثابته ولې شکست یو مانی چاو امام ابو حنیفه رحمه الله ناقص خبره کړی ده هغه دین پران دی بیان کړی حدیث کوم نشته ردی دی شو او امام ابو حنیفه نه دی ویل بس تم را ضرر ورا فقه خو څه دوی ما څه خبره ته وي فقه ولا کید مولا خبره ته فدې کی شي خبره من بعد اشتره او اکثره به خرافات دی دې فقه کې اکثره ونه تاسو کا دل حضرت حتی تاسو څه کار دي او الله اکبر وحی بدل ول چې دی وحی اذا بند وګورئ يهود تسالي خو څه وکي يهود قران كي الله رب العزت واخي بيان ايدي يهود شي اخي تو ويل شو شي حته نو يوي وقولوا حته لكن يهودين سوكا حته بذيابان حين تو نو يوي
الله رب العزت برادك فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم وقول لي خبري تيزت من دون الله رب العزت دي ظالمان واليهود دي دا يهود ظالمان دي من قوة حتة الولاة دي لكن دي سوك حتة الولاة نيزت من دون الله رب العزت قبل نبي دا وكبر ويالي الله أكبر دي والله جلم جائز دي دا فواحك الله سوهنا دا دا فواحك قوتي والدي دا دزمك دين دي أسماني دين دي تاسو دي عوامة أسماني دين تيشكي إذا تبغى تاسكور بس بقى الدين ما له خشالة كأسماني دين ما أسماني أسماني ما له خشالة كأن الله أكبر بس يدي بالله بزوي نور خبرة زورة نشتري يا دي خبر شيء كسمه نور كي جورا وقول تبغى زورة شتى نشتري من ده ثابت تكلم ده بعدين إمام أبو حنيفة رضي الله عنه إذا فيش كبار كذا كني إنه دبل جا خبر إذا نمانه إمام أبو حنيفة رضي الله عنه بس سنة دي متصل ذكر كي بل كي دورا كاتر فيش كي دورا كاتر إمام أبو حنيفة دا چیلنجز ماتول مخلدین دا چې دوه کاته تاسو دا کما د خلاصین والا تر د عالمگیری پورې حضرت دارنګ د هدایت والا تر حشو والا کتابونو پورې چې ټول کې دامن امام ابو حنیفه نه سره ما دا پېښه د بخاری شریف کې روایت ده نبی صلی الله علیه وسلم په ولاړه باندې وره وشته انا ما قياس نه کړم انا خبره کوي چې مولانا رفیع الدین باغی باندې قياس دا ما ویله په حدیثو کې ډېر تر اغلی دي آیا هغه ټول ته سنت وي مثال په تور باندې هغه په ولاړه باندې چې میتیاج کول دي بخاری شریف روایت ده ته نه مني بخاری شریف کی روایت ده چې مصلی کې نالای کې نبی علیہ السلام پیزارو کې مونږ کړه ده احساس پیزارو کې مونږ کول ته سنت وایي مسواک خوبه ای خو استعمال زمیل د زما مخامخ ده کنه د عبدالغفار پنجاب نه راغی والله دې زندان زما شاګرد شکست کړی دا سړی بس شیخ حضرت زما استاد ساده سړی دی هغه صحیح خبر نه کوي هغه چلاک سړی دی هاو نه زمخ کې وای شیخ ساته ساته زما نه پرې ده 10 رضا خبر کومه او نه رضا کومه شنو هذا
د امام ابو حنیفه باندې پیش کړه کله ورته پوری یو خبره د امام ابو حنیفه باندې پیش کړه نه نه او پیغمبر نه وګنا امام ابو حنیفه باندې پیش کړه درو جن پیغمبر سلام
Gracias.
لو روايات دي فيش كبس من بيلالي ودي كبسين من مرفور ويدنا دي نبيسة سمنا فيش كبسين تاخد بيتان تاخد بيتان تاخد بيتان لو روايات دي فيش كبس من بيلالي نا وزاتي وتوهي كانت إمام حنيفة رحمه الله لو روايات فيش كبسين لو روايات بركة مرقريا مرحبا
پروگرام دلتا کور ملک تا پتہ نشتا پروگرام چیتا تھا پروگرام دلتا کے تھا ملک چوک تھا
نو ته چې دا پروگرام چې به دا بیا روسی نا مړې پروگرام چې وی کنا حبیب نواز تو دا کومه پروگرام به دروسی بیا مړې دا اوس فور ملک تاسو پاتنه چې پروگرام دل تشتا دا په الحال فور ملک خبر وی پروگرام اسلام جان په الحال مور شه ترنه دا بس مور نه دا چې مور سره په کوینه جوړ نیوټرل نیوټرل وځلې وای دا مو ذریعہ دا یا دا ایمونه مې دې ته دا مو ذریعہ دې نه په وړه ستیکا مصطفیٰ ايوه انا واقف دري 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 د
جگاڑ جوڑے کنا دلتنا چوئی چی ریڈی رب سیخ دلتنا ٹولا ربوسو دلتنا توسی چوئی چی ریڈی دی رب سیخ سیخ تیر پسی رو کنی تا سی بیا بسی رب خپل چاوکتا تو دوی بخپل چاوکتا دای میان زوی دا میان زوی نبو دوارا سراو ولی بای وزو وز بور آقا یا ایچی دوی دا کرتنا پتی کنی داوی ایچی دوی دا کرتنا پتی کنی غیر متعلق خلق خدا پیلا نوزی تکیم گروپ دوی والا دا آقا و بیا سرا سرا دوری سرنگی کسا وشوالا لکا سکون ترود از مطمئن سرسا شوالی نا سرسی بولا مطمئن شدی چی بوری کسا سرا سیت چی والا وزیح نشوالا سا اقا طول پو دالی دوری مندی من زد تسا منزا کسا شای وشوالا منزا کسا خدا یو حدیث پیش کرال اوری در امنا زد مو داوی چی در رفایدین والا زو بیشتر مندی او کلارتا میوی مانسی داو وچ نئے کرے کنا ما نہ پیش کولا گی ہاں غابے نہ پیش کولا نہ ابو لو پیش کولا ابو لو پتی دین پیش کولا ما اعتراض ہو دا کنا دور دام دین وی کا وی دا اعتراض چھ طرف ہے طرف ہے دین وی دی کا حدیث سره پیش کولا حدیث سره پیش کولا نا چھ چک شاہ ہو گلا نہ جو شو کنا پر کیا جو شو کنا ما آج کی مڑا بنی حدیث ہے فان دے کو پلی دا اوتا صحیح نو برابر چھ کنا گزان رو لی یار تو اس پلا کے چکا ہوں نہیں میں سرا نمو جو مخالفت کرا دا نمو پرچار کرا دا ہمارا کا نمو مخالفت کرا کسا تاو کام دا پتیش دکھو نوی دو کی مجھتا کفیر ہوئی ایشا کدا دوی نو ویلی لنجا بسار جوڑا نو مجھا خوشتا پا دقیم جماعت کی ملک کولا چی دادا تمی چاہ خوشا ویر کتلا کنا مجھا خوشتا پاک پیلا رکھو سلا کچھ کفیر بیلی سی گئی جیو سنا تو عمال دے امام شفی والا جگم دی آئی توی سام کو خدای چی پتی کو دے مطانی کا خوشتا میں مجھا پتی خشتے رکھو سلا یر پتیر منڈا کرو چی او زوی کفیر ہونو رجولا رجولی دادا میرے تمیر دی زکا سام پو کوایشا پو قرآن مجید نایی دادا میں خد نوڑیر پتی ہوئی جی کفیرون او زوی نا برا ورگا درین ممون چی دی احا تو مطی سے بیانا ورگولا سلا نا بیانا ورگولا اجازم اغیی سبیم علی مصطفا پو خلیز او بکڑا جی باز دوی دقبل مزال کردی نا تم امال بھائی تم از دور ہے چی مولا چی کم سمرا آمالی آدی سلور وڑو مسکون نا بہار اسی خیابا کے بہار شاہ سلور مسکون نا بہار یا ہم یہ وسر ہے متبیدت میں ہمیں وسر خوبی ہی وچہ یہ وسر موجود ہے حالانکہ دوی سلور وڑا برحاق ہاں شمیر ہوئی یہ سلور وڑا برحاق دیگنا سلور وڑا برحاق دیگنا سلور وڑا آمال برحاق دیگنا سلور وڑا ارے خلیلا مولی سے رزال تک چھینی بات نا دے بڑا نہ دیکھو نا خدا پاک دے پر خدا پاک